محترم علماء کرام او مخور قومي مشرانو د اولس استازیو تاسو پوهیږئ او تر موږ ښه معلومات لري، بهتره درته معلومه ده چې افغانستان 4.5 لسیزې په جنګو، جګړو، مشکلاتو او ناخوالو کې راګیر و. په مختلفو بهانو تر مختلفو شعارونو لاندې موږ او تاسې وژل کېدلو، کورونه مو ورانېدل، لارې، سړکونه، پلونه او کورونه مو بمبارېدل، نړېدل. او هر هغه ظلم چې ممکن و او د دې ظالمانو په وس او توان کې و، هغه یې زموږ او ستاسو سره وکړي. ډېر ځوانان شهیدان سوه، ډېر ماشومان یتیمان سوه، ډېرې میندې بورې سوې، ډېرې ناویانې کونډې سوې. د دې سره سره چې وهل کېدلو او ټکول کېدلو زموږ او ستاسې ترمنځ د تفرق او نفاق راوستلو او یو د بل سره د اختلاف کولو ډېرې زیاتې هڅې وسولې. باقاعده پروژې دلته پلي کېدلې چې په څنګه شکل باندې دا افغانان چې یو متحد قوم دی، یو متحده ټولنه ده، دا سره وویشل سي. د دین او مذهب په نامه هم تبلیغات راته کېدل او دا په ذهنونو کې یو د بل اچول کېدل او پیچکاري کېدل چې دا سړی کافر دی، دا سړی مرتد دی، دا قبیله یا د دغې منطقې خلک دا بدعتیان دي، په یوه او په بل نامه باندې په مذهبونو کې اختلاف، په مذهب کې دننه اختلاف، پر جزئی مسائلو باندې اختلاف، او په قومونو کې د یو بل وژلو او یو د بل سره قتال ته هڅول کېدلو. داسې موارد به رامنځته کول، داسې پیښې به کولې تر څو زموږ او ستاسې احساسات راوپاروي چې دا فلان قوم زما په مقابل کې داسې یو غلط اقدام کړی دی یا توهین یې کړی دی، نو زه باید مقابله ورسره وکړم. ګورئ، دا ټول شیان چې وه دا دستوري وه. د تعلیم په میدان کې پر عصري او دیني د ویشلو ډېره هڅه وسوه. یو د بل ترمنځ د نفرتونو د ایجاد لپاره په میلیونونو ډالر او په میلیونونو پیسې مصرفېدلې او مصرف شوې.
نو دې ته به قاعده کار روانو، پلانونه جوړېدل، هڅه کېدل چې په نتیجه کې یې دا تر یو حده پورې کامیابۍ ته هم ورسېدل. یو د بل سره نفرتونه ایجاد سول، جنگونه وسول، قتلونه وسول، د کفر ټاپې یو پر بل باندې ولګول سوې، او یو د بل څخه د انتقام اخیستلو ته هڅول کېدل، پر ځای د دې چې ترمنځ یې صلح وسي، یو جوړه وسي، یو جرګه وسي، بلکې پر دې باندې به مصارف کېدل چې څنګه نور هم دا جنگ زور واخلي، تر څنګه نور هم دا خلک سره لیرې سي. ځکه دوی پوهېدل او پوهېږي چې که دا قوم متحد وي، دا قوم تر خپل منځ اختلافات او مشکلات ونه لري، کلمه او خبره یې یوه وي، مسیر یې یو وي، رهبر یې یو وي، بیا په هیڅ صورت موږ نسو کولی چې پر دې قوم باندې غلبه پیدا کړو او خپلو هغو شومو اهدافو او ارادو ته چې موږ یې لرو هغو ته ورسېږو. په دې باندې دوی پوهېدل او پوهېږي. نو ګوري افغانانو، ګوري مشرانو، دا ستاسو مسؤلیت دی، ستاسو یو ذمہواری ده چې په څومره قوت باندې دشمن د افغانستان، دشمن زموږ او ستاسې د دین، عقیدې او وطن، زموږ او ستاسې د ویشلو، زموږ او ستاسې په منځ کې د نفاق راوړلو دپاره هڅې کولې، په دومره قوت او اخلاص باید موږ او تاسې نور د دې ملت د یووالي او د ملت د یو کولو دپاره هڅه وکړو. ملي وحدت یا ملي یووالی دا یوازې تر شعاره پورې پرېنږدو. دلته به هر چا نارې وهلې چې زه ملي وحدت راولم، ملي وحدت تامینوم، خو په عین حال کې بیا اعمال داسې اعمال و، کردار بیا داسې کردار و چې هغه به د ملي وحدت پر ځای د ملي تفرق، د ملي نفاق خواته تللی. نو ګورئ افغانانو، که پښتانه یاست، که ازبک، که تاجک یاست، که هزاره، که بلوچ یاست، که پشهیي، که ګوجر یاست، که عرب، په هر قوم چې یاست، د الله په خاطر، د الله جل جلاله د قومونو د تعریف او موږ تاسې ته د قومونو ترمنځ د تعارف دپاره چې موږ تاسې پر قومونو پیدا کړي او سره ویشلي وجه یې راښولې ده او زموږ او ستاسې امتیاز یې هم بیان کړی دی چې ما تاسې قبایل او شعوب قبیلې پیدا کړي یاست. هدف د دې څخه دا نه دی چې تاسو یو د بل څخه نفرت وکړئ، تاسو یو د بل څخه یو د بل سره جنجالونه وکړي. هدف د دې دا دی چې لتعارفو، یو بل وپېژنئ چې فلان د پلاني زوی، د پلاني لمسی، د پلاني کلي، د پلاني قوم. د دې لپاره چې موږ او تاسې وپېژندل سو، یو بل وپېژنو، شناخت مو راسي. دا هیڅکله د دې لپاره نه دی چې فلان قوم پر پلاني قوم باندې لوړ دی، برتر دی، پلانی قوم پر پلانی باندې ښه خاصیتونه او ښه خویونه لري، پلانی قوم پر پلانی باندې ښه پوهه لري، بلکې زموږ او ستاسې عزت په دنیا او په آخرت کې، زموږ او ستاسې لوړوالی، زموږ او ستاسې هر څه چې دي د الله جل جلاله وایي ان اکرمکم عند الله اتقاکم. څوک چې متقي وو، څوک چې پرهیزګار وو،
څوک چې د الله جل جلاله اوامر او احکامو ته تسلیم وو بس همهغه اکرم دي، همهغه عزتمند دي. نور عزت پر قوم، عزت پر قبیله، عزت پر کلی باندې، عزت پر ولسوالۍ او ولایت او سمت باندې که موږ او تاسې پېژنو دا پر غلطه باندې ځو. نو محترمو مشرانو، علماء کرامو، د دین او عقیدې په برخه کې او د ملي ګټو په نظر کې نیولو سره تاسو باید د افغانانو د یووالي دپاره، د افغانانو د متحد کولو دپاره ډېرې هڅې وکړئ. کوشش وکړئ چې دښمن یو ځای د یو جنجال را پیدا کوي، یو شخص په موږ او تاسې کې استخداموي او هغه د هر قوم په نمایندګي چې ځان معرفي کوي، کوشش کوي چې د خپل قوم احساسات په یو بهانه باندې راوپاروي پر بل قوم باندې. د دې مخه باید ونیسئ. دا عزم باید وکړو چې هر هغه څوک، هر هغه شخص او هر هغه ډله چې هغه فتنې ته لمن وهي، د قومونو او د ولسونو ترمنځ جنجالونو ته لمن وهي، داسې بوی یې تر خوله راوځي چې هلته د ولسونو تر مابینځ نفاق پیدا کوي، نفرت ایجادوي، ټول یې باید په مقابل کې په یوه سلا او په یوه نظر باندې ودرېږو او ورته ووایو چې ته زما د ملت یو وګړی یې، ته زما قوم یې، ته مسلمان یې او افغان یې. مه کوه داسې، د اسلام او افغانیت دښمني مه کوه. که چیرې ته د دې کاره څخه لاس نه اخلې، بیا که زما ورور یې هم زه ستا په مقابله کې درېږم. ډېر کلونه د افغانان وکړېدل، وځورېدل، ډېر مشکلات او ناخوالې تېرې شوې. بس دی نور هر هغه څوک چې په هر نامه باندې زموږ ستاسې امنیت خرابوي، زموږ ستاسې اقتصاد خرابوي، زموږ او ستاسې ترمنځ نفاق ایجادوي، هغه ته باید په زغرده په کلکه په یوه اتحاد او په یوه اتفاق سره جواب ورکو او اول یې وپوهوو، که نه وي بیا تر لاس ونیسو او د دې کاره څخه یې منع کړو. دا وحدت چې دی دا یوازنی هغه شی دی که چیرې موږ تاسې یې مراعات کړو او دې ته کار وکړو، په هر کلي کې، په هر ولسوالي کې، په هر قریه کې پر دې باندې مجلسونه جوړ کړو، یو بل وپوهوو. دا یوازنی هغه شی دی چې موږ تاسې به بیا خپلو ټولو دیني او دنیوي اهدافو ته رسېږو. هیڅ دښمن به بیا نشي کولی چې موږ او تاسې داسې په بې پروایي او متکبرانه انداز باندې تر پښو لاندې کړي لکه په دا تېرو لسیزو کې چې زموږ ستاسې سره کوم چلند کاوه. هر څوک که دا هڅه کوي، هر څوک که دا هڅه کوي چې په هر عنوان وي چې د افغانستان د خلکو امنیت خراب کړي، د افغانستان د خلکو اقتصاد خراب کړي، په سیاسي او خارجي لحاظ باندې فشارونه ورباندې وارد کړي، دا نتیجه نه ورکوي. دوی باید دا درک کړي او افغانان به انشاءالله چې د دوی څومره بندیزونه او د دوی څومره محدودیتونه ډیریږي، څومره پر افغانانو باندې کړۍ را تنګیږي، همدومره به د افغانان متحد کیږي، همدومره به د افغانان یو د بل قدر پیژني، همدومره به د افغانان یو تر بل قربانیږي. که موږ او تاسې سره یو سو، که موږ او تاسې داسې
چاته اجازه ورنکړو چې هغه زموږ او ستاسې ترمنځ نفاق ایجادوي او مخه یې ونسو او یو ملي وحدت قائم کو. دا ټوله دنیا چې ده دا که موږ او تاسې سره یوسي هم انشاءالله چې موږ او تاسې بیا نسی ماتولی او ضرر نسی راته رسولی او موږ تاسې به انشاءالله په هر میدان کې بیا کامیابه کیږو او دوی به مجبور وي بیا چې د افغانستان حکومت نظام او ولس دا ټول به په رسمیت پیژني او داسې تعامل به ورسره کوي لکه د نورو هیوادونو سره چې کوي. نو الله جل جلاله دې موږ او تاسې ټولو ته اتحاد او اتفاق را نصیب کړي. الله جل جلاله دې موږ او تاسې د ذهنونو څخه فکرونو څخه هغه منفي شان چې زموږ او ستاسې د نفاق او یو د بل څخه د لیرېوالي او نفرت سبب ګرځي دا وباسي. انشاءالله چې پر دغه مسیر باندې روان سو و هدف ته به بیا ډېر ژر رسېږو او وبرسېږو او د یو کامیابۍ او یو سوکالۍ آینده به ولرو. الله جل جلاله دې ټول ملت ته وحدت او اتفاق نصیب کی او دغه شعار چې دی چې ملي وحدت دی دا په عمل کې پیاده کو او یو د بل ځانونه ورونه وبولو او یو د بل سره محبت مینه وکړو او د هر هغه چا مخه ونسو چې هغه زموږ ستاسې ترمنځ نفاق ایجادوي. الله جل جلاله دې ستاسو راتګ دا حضور دلته ناسته دا قبوله کړي. انشاءالله چې موږ او تاسې دا مسیر تعقیب کو بیا به په ټولو خپلو اهدافو کامیابه کیږو. الله جل جلاله دې نور افغانستان د مشکلاتو ستونزو او ناخوالو څخه وساتي. الله جل جلاله دې نظام ته او افغانستان ته بقا استحکام او ښه راتلونکی ورنصیب کړي.